السلام عليكم دوستانو، زیم اختر منیر یوسی قروشتو ټایګر فورس مقدرینا تاسو سره ما یو میسج په گروپ کې شیر کړی و. دا میسج کې تاسو ما یو لینک هم در کړی و چې تاسو د خپل موبایل پلی سټور نه یو سافټویر ډاونلوډ کړئ. دغه سافټویر مطلب دا دی چې د هغې په ترو باندې موجوده چې کوم حالات دي، مونږ وایو چې دا کسان دې نه راجمع کیږي، لکه څنګه چې پرس په کالج کې حالات و، کسان د ډېر رش توجه دو سیشن کې تقسیم شو، بیا چې کوم ضروري هدایت کوم ترتیب په کار هغه احتیاطي تدابیر ونه کړی شو، نو د هغې نه د بچ کېدو لپاره مونږ وایو چې داسې اے سی سی آئنده لپاره داسې میټنګ جوړوي. نو د آنلاین سافټویر په ترو باندې به مونږ ټول لیو میټنګ کولی شو. نو د هغې دپاره مونږ ته به د ګوګل میټ سافټویر د هغې ضرورت دی، پلی سټور ته به تاسو راشئ او دلته به ورکړئ ګوګل میټ. نو دا سافټویر به تاسو راشئ، ګوګل میټ ته به تاسو انسټال کړئ. ما سره چونکې انسټال دی، زه به دې سافټویر طرف ته راشم. دا ګوګل میټ سافټویر دی، به زه اوپن کړم. فرسټ ټایم دا د هغه کس لپاره کوم کس چې سافټویر ګوګل میټ سافټویر کې لومړنی میټنګ جوړول غواړي، کوم چې د میټنګ هیډ وي هغه میټنګ جوړول غواړي، نو فرسټ ټایم هغه به نیو میټنګ باندې به کلیک کړي. نیو میټنګ باندې د کلیک کولو نه بعد به دا تاسو سره لینک راشي، هغه لینک به تاسو شیر کړئ. زموږ چې کوم واټساپ ګروپ یا هغه ګروپ کې به دا لینک موږ شیر کړو. دلته زه د ایمیل په ترو شیر کول غواړم چې تاسو سره تاسو پرې زه پوهه کړم. نو دا تاسو وینئ ما سره زما ایمیل ته چې دینو لینک راغی، دې لینک باندې به زه کلیک کړم او دی لینک په ترو باندې دا زه جوائن کولی شم. نو په دې لینک باندې چې زه کله کلیک والم زه دلته نه به جوائن کړم. او آسک ټو جوائن باندې به زه کلیک کړم. زمونږ چې کوم هیډ وي څوک چې میټنګ جوړوي هغه ته به دا آپشن راشي اډمیټ، اډمیټ باندې به کلیک کړي. نو دا تاسو لیدلی شئ هغه کس چې کوم وي هغه به اډ شي. بل دا چې په دې کې کوم کس غواړي چې زه څه خبرې کول غواړم، نور به کسان هغې ته غوږ دي. نو فرسټ ټایم مطلب تاسو جوائن شئ او چا چې میټنګ جوړ کړی دی نو خبرې به هغه کوي. نو د دې وجې تاسو چې کله جوائن شئ نو پر خپل تصویر به کلیک کړئ او د مایک باندې به تاسو کلیک کړئ. د دې مایک مطلب دا چې ستاسو اواز به نورو کسانو ته نه ځي، نور کسان به ستاسو د اواز ستاسو د شور نه نور ډسټرب کیږي. نو صرف ویډیو چې کومه ده ستاسو ویډیو به لاندې لیدلی شي، او که چېرې تاسو وایئ چې زموږ ویډیو دې هم نه ښکاري نو د دریم نمبر آپشن موږ سره د ویډیو دی، په دې ویډیو باندې به تاسو کلیک کړئ. بل د اے سی سیب یا د متعلقه کوم چې میټنګ چا جوړ کړی وي داغه د خبرو په دوران کې یو ممبر داسې وي ټایګر فورس والا چې هغه وایي چې زه دې ټایم کې څه خبرې کول غواړم، نو موږ سره دا دوی آپشن دی د میسج، دې میسج ته به راشي او دلته به ټایپ کړي میسج آی وانټ ټو سپیکنګ، مطلب چې خپل مطلوبه سمې هغه میسج به دلته نه سینډ کړي. نو چې کوم ممبر وي هغه چا چې میټنګ جوړ کړی هغه ته به میسج شو کیږي چې فلانا کس چې دی نو خپل میسج دې خلکو ته سور کول غواړي، نو هغه به متعلقه کس ته اشاره ورکړي چې فلانا کس ته زه اجازه ورکړم چې هغه دې ټایم کې خپلې خبرې وکړي. نو د هغې نه بعد تاسو خپل ویډیو باندې بیا کلیک کړئ او دا مایک به تاسو آن کړئ، نو خپلې خبرې به تاسو شروع کړئ، نور کسانو بیا ستاسو خبرې اوري. بل موږ سره په دې کې آپشن دی چې په دې کې موږ سره څومره ممبر دي، کوم ممبر چې خبرې کوي موږ چې هغه موږ لیدل غواړو مطلوبه د هغه په ویډیو باندې موږ کلیک کړو، نو دلته به موږ سره هغه پین شي سکرین ته به راشي. مطلب دا زه خپله یم او دلته زه بل کس لیدل غواړم کوم چې ما ځان سره لیپټاپ کې کنیکټ کړی دی، دا ما سره هغه کیمرا شو کیږي. بل ما سره په دې کې
لومبني مايك هيدن کولی او دیم په دی باندې ز کله کلیک کما نو ز د میټینګ نه اوټ سم زما کال کړ شي بل دا ډاټ سول اپ نه پدی کوم غرا شو دلته مو سره شو کې تین نمبر اپشن نه لومبني چې کوم اپشن د سويچ کیمرا مطلب مونږ فرنٹ یا بیک اند کیمرا چې کوم دا غا شو کول وړ اندل تن کیمرا فرنٹ او بیک ته زی تر نن کیپشن چې دنه دا خو د انګلیش سپیکینګ والے خلکو لپاره دی مطلب چې کله غا انګلیش کې خبرې کوي نه غا خبرې دی ټایپ کوي مر سره لاندې غلی کلیک और तीन नंबर ऑप्शन है उसका प्रेजेंट स्क्रीन पर प्रेजेंट स्क्रीन में मैं क्लिक को और स्टार्ट प्रेजेंटिंग और स्टार्ट नाउ नो स्टार्ट प्रेजेंटिंग मतलब दा चिकल अमुंगा खुल लिसनर ता मोबाइल वगैरह के से शो कबल गवाड़ो नो स्क्रीन बमुंगा हाइड को او زر علامه کمپیوټر طرف ته تاسو زو په لپټاپ باندې شو کوم چې ګوګل میټ چې کوم سافټویر د مونږه باغه په لپټاپ باندې څنګه استعمالو نو فرست ټایم هغه د پاره مونږ را شو خپل جیمیل چې کوم زموږ اکاونټ ته غوښتل اکاونټ په کولو کو په جیمیل اکاونټ کوم سره اوس یو نیو اپشن راغلی دی دلته تاسو نیو اپشن شو چې کی تاسو نوی د کلیک ګارډ باندې باندې کلیک کړئ نو د میټ ناو د لاندې تاسو سره د سٹارټ میټینګ چر تاسو میٹنگ تاسو خپل سٹارٹ کول غواړئ نو سٹارٹ میٹنگ باندې وکلیک کړئ او چر تاسو مطلب د بل چا میٹنگ جوین کوئ چې هغه تاسو ته کوم لینک یا کوډ را لېږلی وي نو جوین میٹنگ باندې به مونږ کلیک کړو نو دلته نه مونږ هغه جوین کولی شو سٹارٹ میٹنگ باندې راځو مطلب چې څوک دلته میٹنگ جوین میٹنگ ته مونږ بیا واپس راشو سٹارٹ میٹنگ باندې به مونږ کلیک کړو د دې ځای نه مونږ کولی شو او یا که چیرې مونږ جیمیل ته نه راځو نو ډایرکټ ویبسایټ دی میټ ډاټ ګوګل ډاټ کام دا زموږ ویبسایټ دی نو دلته نه سٹارټ میټنګ او فرسټ ټایم مونږ له پکار چې زمونږ ایمیل وي چې هغه ایمیل زمونږ د مخکې نه په جیمیل کې لاګ ان پروف وي نو دلته سٹارټ میټنګ ته زر عالم نو دا ما سره اټومیټک سکرین راغی کولو شو بعضې کسانو سره به دا نه کولاویږي ځکه چې ستاسو نه به یو پلګ ان انسټالیشن غواړي هغه پلګ ان ما سره اټومیټک انسټال دی بعضې کمپیوټرو کې به انسټال وي بعضې کې به نه وي نو که چېرې تاسو ته دغه آپشن راځي چې تاسو د پلګ ان انسټال کړي نو به تاسو ډاونلوډ آپشن به هم اټومیټک تاسو راشي ډاونلوډ به هم کړي او اټومیټک هغه به انسټال هم شي نو سٹارټ میټنګ نه بعد به زه راشم جوین نه وته جوین نو باندې به زه کلیک کړم جین نو نه بعد دا مونږ سره دا یو لینک راشي نو دا مونږ سره د میټینګ کوډ دی دا زموږ ٹی ایف آر مائنس آی زیڈ او ڈبل ٹی او مائنس جی بی آر که چیرې دا کوډ مونږ چاته ورکول غواړو نو او که چیرې مونږ غواړو چې دا کوډ دی مونږ کاپي کړو نو دا مونږ کاپي کړو او مونږ به راشو دلته چې مونږ سره کوم واټسپ زمونږ ګروپ وي مطلب دا زمونږ کرونا ټایګر فورس دی هغه به مونږ دلته کې کوډ به پیسټ کړو مونږ به شیئر بل اوس زه دې ټایم کې د ریکارډ په تھرو باندې جوین کوم تاسو ته صرف شو کوم کوډ مطلب تاسو یا اټومیټک دا کوډ ورکړئ یا تاسو ته لینک درغلی وي نو هغه لینک باندې چې کله تاسو کلیک کړئ نو تاسو مخې ته آپشن راشي آسک ٹو جوائن آسک ٹو جوائن باندې به تاسو کلیک کړئ کوم چې لسنر وي کوم چې کسان دا خبرې اوري هغوی به په آسک ٹو جوائن باندې کلیک کړي او دلته چې کوم مین کس ناست وي هغه ته به بل میسج راشي چې دا کس تاسو جوائن کول غواړي نو دلته ایډمیټ باندې مونږ کلیک کړو نو دا کس مونږ سره راغی دلته نو مایک آف کوم مایک په دې وجه باندې چې آوازونه ډبلی کې بیا ویډیو کې ریکارډنګ کې مسله راځي اوس هم د موبایل تیر ویډیو کې وایس له مسله را لنده په دې وجه وي چې د آواز لږ ډبې وشي په دې وجه آواز لږ مسنګ کیږي بل په دې کې مونږ سره اوس تاسو زم مزید آپشن ته راشم په مور ډیټیل کې مونږ سره کوډ شو کوي کوم کوډ چې مونږ شیر کړی دی او یا څوک اټیچمنټ رولینګ نو په دې اټیچمنټ کې بدن نه راتوي دلته نه مونږ مایک آف کولی شو
دلتنه چې مونږ کالند کول شو دلتنه مونږ ویډیو کلوز کول شو ٹرن ان کیپشن دی ته وای چې مونږ مطلب دا کیپشن کلا ان کو مطلب تاسو کوم خبرې کوي نه غیدل ته ټایپ کوي خدا صرف د انګلیش سپیکینګ خلکو لپاره وي او بل مونږ سره د پریزنٹ ناو سکرین سم چې تاسو ته په موبایل کې وختي وکړو نو پریزنٹ ناو سکرین باندې چې کله مونږ کلیک کوو نو دلته نه زموږ چې د لیپټاپ کوم سکرین هغه سکرین مونږ مخکې خلکو سره شیر کړی یور انټایر سکرین مطلب دا چې کله مونږ د کمپیوټر پورا سکرین دلته نه مونږ شیر کول غواړو نو یور انټایر سکرین باندې چې مونږ کلیک کوو نو دا مونږ سره سکرین راغی مطلب په دې سکرین مونږ کلیک کوو دې مونږ ته وایي چې تاسو ورته دا پورا سکرین شو کول غواړئ نو دلته به زه شیر باندې کلیک کوم او دا به زه اوس مینیمایز کوم نو دلته چې زه په کوم ځای کې کمپیوټر کې دننه کار کوم هغه سکرین به زما مخکې کسانو سره هغه شو کیږي او دغه شان دلته به بیا زه راشم دا سټاپ شیرنګ او واپس به خپل سکرین طرف ته راشم بل پریزنٹ ناو باندې زه کلیک کوم ونډو مطلب ما سره کمپیوټر کې شاته څومره ونډوز کولاو دي نو ونډو باندې چې زه کلیک کوم نو ماته وایي چې تاسو سره دوه ونډوز کولاو دي کوم ونډو کې ته دننه کار کول وړي کرن ډایرکټ ودی تا چې په دې باندې مونږ کلیک کوو او شیر وو دا به مونږ سره اوپن شي په دې کې دننه مونږ کار کولای شو او پریزنٹ ناو دا مونږ سره اکروم ټیپ دی مطلب په ګوګل کروم کې دننه چې مونږ سره څومره ټیپس کولاو دي دې ټینګ دا ټیپس کولاو دي مونږ ته وایي چې مطلب ته کوم ټیپ ته ډایرکټ لوړې وا خپل لیست نه تاسو کول غواړي دا ټیپ مونږ کلیک کوو او شیر وو نو هغه به مونږ سره شیر شي او دلته مونږ سره اوپن شي مطلب دا واتس اپ زه کولاو مونږ شیر باندې ما کلیک کوم ما سره اتوماتیک واتس اپ کولاو شو او مخکې زموږ چې کوم لیسنر دي هغه سره د دې سکرین شیر هم شي واپس مونږ سټاپ باندې کلیک کوو شیرنګ سټاپ شو او واپس مونږ راشو دې سکرین ته او په دې کې مونږ سره دي دا 3 ډاټس چې په دې ډاټس باندې مونږ کلیک کوو نو دا مونږ سره دی چینج لے آؤٹ دلته مونږ سره فل سکرین چینج لے آؤٹ باندې مونږ کلیک کوو مطلب د دې چې مونږ کوم لے آؤٹ ته دا مونږ پورا ټایل د دې شکل کې لیدل نو سپارټ مطلب صرف یو کس چې مونږ وینو نور نه او سایډ بار د مونږ سره کارین د ټوله نه غواره مونږ سره دا سایډ بار دی سایډ بار باندې مونږ کلیک کوو دې ټیم کې چونکه مونږ صرف ون ٹو ون لگی ہو مطلب کل کسان ڈیر شن بیا پتہ لگی کم چمنگا جانتا پین کڑی ہو مطلب کمپیوٹر بان مکلی کا بل تم تا فل سکرین کی خاری باقی جی کم لیس نڑی ہوں سائڈ تا خاری کمپیوٹر بان چمنگ کلک کو نہ ہوں تے تک کھل کی نو داود دی مبارک کی خبر ہے باقی دم سر دا دو کسان شو کوی پدی بان چمنگ کل کلک کو نظم چکم کسان لایو دی او ټول کسان هم ته دلته شو کوي په کوم باندې مونږ دلته کې کلیک کوو ناغا به مونږ ته دلته کې سکرین ته پین کیږي او باقی په دې کې مونږ را به شو دلته چیټ آپشن ته په دې چیټ باندې مونږ کلیک کوو نو په دې کې چې مونږ سره کوم کسان چیټنګ کوي مطلب زه دې ټینګ میټنګ ما سټارټ کړی دی نو زه به دا چیټنګ آن ساتم مطلب که ماته چیرې څوک څه ویل غواړي نو د چیټنګ نه ماته پته لګي او بیا دلته نه اواز پتر واغ ته زه خبر عمر کولی شم او دې ځینې اواز ځان ته پین کولی هم شم نو دغه وې دې سافټویر باره کې خبرې باقي که چېرې دې باره کې بیا هم ستاسو ذهن کې څه سوال وي په کوم ځای باندې پوه شوی نه وي نو تاسو تپوس هم کولی شئ او ما ته ډایرکټ پرسنل واټس اپ هم کولی شئ السلام علیکم